چاوی د چمکنی علاقو خلقو دا خیال دی که من پر خپل ځمکه کې پیاز او غنم کړو نو موږ ته نقصان ملاویږي ځکه چمکنی صاحب دا مکاره دا د ځان نه خبرې دی ښه نو د چمکنی صاحب اختیار دی پکې او نه د چا په وینا دا کې ښه غني کاره ښه پیاز کاره ټوله ترکاري ده د قبرونو نه مه یارېږي دا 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 زاړه بوډاګان وایي د شپې به راباندې کټ واړی او دا به وکړي لکه زنا وو هغه ځان له خپله وز نه شي خو ټول اختیار ټول د خدای دی د خیر او شر مالک خدای دی ښه موږ په ایمان کې وایو که نو والقدر خیره و شره من الله تعالی فیصلې د خیر او شر د ټول د خدای د طرفه دي مړي دا کار نه شي کولی ټیک تاغي له به خدای لوی درجې ورکوي لوی عزتونه به ورکوي د هغې د دنیا خبرو سره تعلق نشته پیاز هم کړی خو زکات پکې ورکوي ګډ هم کړی خو زکات هم ورکوي خدای فصلونو کې پاب چې شریعت پابندي نه ده راوستې نو چمکني بابا به سر راولي خپل کار به کوي چاوې جشن مناول دا عین عبادت دی نه جشن عبادت نه دی د حضور سیرت ښکلی بیان کې جشن څه ته وایي که دی قوالو ته وایي جلوس ته وایي چراغان ته وایي نو شریعت کې دا نشته کشف څوک مني کشف یو ځواني شی دی ګماني سړي ته په زړه کې دا راشي چې دا د دې ښځې امید دی خدا لږ دی پکې بعض سړي ته ملوش خدا یقیني خبرې نه دي نه به پرې عقیده لرې ګماني خبرې دي نو دې ته کشف وایي چې د دې ښځې خېټه کې زوی دی یا لور دی خدا یقیني خبرې نه دي ښه دا ګماني نه به پرې یقین لرې سړی دوه ښځې وې چا سره یې جګړه شوه وی که دا ما کار کړي نو په ما دې ښځه داسې نو کومه به یادوي نو د ده نیت له اعتبار دی چې کومه یادوي که دواړه یادې کړي دواړه طلاقه شي که یو یادوي نو یو طلاقه ده خو په یو طلاق باندې ښځه ګورې جدا کېږي نه بغیر نکاح ورسره په موده کې عدت موده کې رجوع کولی شي درو میاشتو تقریبا کې او که درو میاشتو کې رجوع نه کړه نو ښځه جدا شوه بیا به نکاح تړ سړی وي د تعلیم یا د بیمارۍ په بانه تلي امریکي او لندن ته هلته به کار کوي تنخی ارامه ده که نه تنخی ارامه نه ده خو دروغ ویل شریعت کې نه دی خو دروغ هیچ چا سره ښه نه دی نه کافر سره نه مسلمان سره چاوی کوډ شته او که نه او کوډ شته سحر سحر شته ساحران شته خو سحر کار کول کفر دی کم ساحر چې هغه سپیری د دنیا او د آخرت په لعنت مبتلا یي نو سحر شته زمونږ په ښکلي پیغمبر یو یهودي منافق سحر کړو او داسې سحر و چې بیبي ته نه شو نزدې کېدی بدن یې یخ و نور په تعلیم په مونځ په جهاد په دې سه اثر نو شپږو میاشتو پورې پرې تکلیف بیا ورته خدای ملایکې را ولېږلې او ورته دا ملایکو په ذریعه معلومات شو ځکه د هغې به علم صرف خدای پاک سره دی نو حضور پاک به پریشان و چې خدای دا په ما څه چل شوی دی نو ملاستو یو ځل دوه ملایکې راغلې یوې خپو ته ودرېده او یوې سر ته نو د خپو واله دې سر واله ته وایي ما به جور رجل په ده څه تکلیف دی نو دا د سر واله ورته وایي مدبوب په د سحر شوی دی من تبه چا پکړی دی وی لبید ابن عصم پکړی دی او د هغه لویا وی کوم ځای کړی دی وی غوټه جوړه کړې ده او هغې کې ویښته تو کړي دی او زیاروان باغ کې په یو شار کوي کې د ګټې د لاندې کړی دی حضور پاس سترګې را بیداره شي او بي بي ته وایي زه خدای را ته هر څه وښودل بیا سار نه هغه باغه مخ او صحابی ور کوس یو ګټه وس شو شار پیو ګټې د لاندې غوټه پراته وه چهره وې سپړدله کولاوې کړه بدل ته بدن کولاو شو هغه ځای کې اوس بیا اډه جوړه ده د مدینې منورې
او یو جماعت تے مسجد سبق کرے تا وے دا چھ کم لے اوسڑا دا دا کہے کہ اگا با او زیار وان او دا کہے کہ ادا سیر نو سیر شتا او سمشتا پا افریقا کے دے پا بنگال کے دے دل تب باز سایران کے دا ساحر سزا قتل لے چھ اسلام حکومت ہی کنا او ساحر انہی سی چھ دا جادوگان کے پا خلقو دا غنا با سر پری کے چھ معاشرت پاکش چاوی ہندو مسلمان شی خلق ور تا شیخ وی شیخ دا عزت نم دینا شیخ چی دا دی وجہ نا وی کنی شیخ وی پا عربی کی لغوی مانا دا بودا شیخ مانا بودا عالمانو تم بی شیخ مشر تم بی شیخ نو شیخ ور تا سی دا دی وطن استلارا سو گناہ نا دا کچا ور تا شیخ وی چاوی دا مور پلار حق زیادت که دا خزی دا مور پلار خپل حق تی دا خزی خپل حق تی دا مور پلار عزت احترام ادب کن او دا غی خدمت کل فرض دی او دا خپل خزی حق تی اغیل مہر ورکول دوڑے چے ورکول دا خزی دا حق شتا چیزا وی تاس مور پلار سر دی نو سیگا مال جدا کور جوڑ کدی را خدا جدا کور بول جوڑے خز سلورم اشپا سڑینا مطالبم کولیش صدا مونگ خود تنمویو کنی بیم تسلو دا غرا عزیزت خود تنمویو کنی حق شتا قصد نی ما تا تیلی فنو نکی گی زمون دی معاشره که یو دو ظلمون زیاد کی یو خود سر خلق بین صافی که او تعلیم یافتا پرون پر تیلی فن ناتا یو خود جاڑی چیزا ما خاون دی افسر دی پر وی بینک او داس زو جدا کوٹا که پریتو ما شمانو سر آغا جدا او جڑلی ما ایسا سوکم نی پی جنم نی ای جنم مگوری دا تعلیمی افتا خود سر ظلم کئی اگا جت خو خود کئی نا خود سر ظلم مکن چی اوزل دی پا نکاہ کی رانا قستا ستا خپو ستا مختا ناستا را او ستا پا چار دیوار ہے یو دارا چی ستا پی دا بدا ملے شک راشی نو شریعت دارے علاج مقرک نوی بس پرے دا ابا زان لبل خاوندو کی تو زان لبل خدا دا وجلو حقم نشتا پس وارا کی ورکو علم نشتا خزا خرسو علم نشتا خودو سر ظلم مکا دا دی نتیجہ خراب روزی بے بدا خد دمرا زادی شی پرا دے عمل کے چی بے بے کنٹرول کولی نشتا لندن و امریکی تلاشی قضی ده سنو ده کنٹرول نبار دی چه قضی نو کرا شو ده سڑی سا پروالی ری او چه قضی پا پردی دفتر که ده بل سڑی سر ناس دی نو ده حرام و ده گناه که پندی علالو کی نشتا اما سر بار سکی چه دین پا کی نی ده خدی یر نی ده قیامت تصور نی لیدر ده اگن زیاد زن آوری و تو یر ده ده ملیانو خبری دی نو آگی تا خوارس آزاد شو اخو با پردی سری سر بد عمل کی دیکھ آگی که پن محسوس ہے اخو پل سر بنا فرد گئی خودی چی چا نو کارانی کڑی دی پسی خرابا مویل مسئلی رازیز توبی و باس پختانو کی نو دیر خود شکایتم کی اگی سر ظلم کی گیا اور دیر خود واگی شلولی دی نو کده چا خزا نی خواخا و نخوا خوالی ده بدکرداره ده وجه نی بس پره ده نور ظلم پی نشتا او که آسی ور سارا نفرت کوه نو ده خنه ده گناه گارته زمو خکل پیغمبر وی زما پا امت که بهترین آقا سره ده چه ده خپل تبر سارا خود جن تیره خیرکم خیرکم لی اهلی وانا خیرکم لی اهلی آقا بهترین امتی ده زما چه خپل تبر سر خود جن تیری پا خوشحاله پا خنده اوی زمان بزیاد سوکی نه بی بیانی دی چرته کنزن ندی کنی چرته یو بی بی والی ندر نو جن پا خط طریقه تیرا او ٹک تک دنگا خبر راشی نو شریعت دا مقرب بس اگر جدا تو جدا نور سا حق تی نشت ممکنه چه بل خاون دو کی یاد آقید پارای برد شی تو با باسی او دا اگون گواری عرب انسان کی گناه رازی و دا خدای دربار دیر ویده
oleh bangga maaf ki masalah. داخل دا زیارتون نیری گریری او زمان دا زار شیخان کامکان مالا مسئلہ را دلتا یو سڑی دی راگ او پوچ گیری او پختون دی جنوبی ازلام ما تا اوی زکور تا ورلم دا سی ور بندو خلک شانتی لریو چی میو کتلون یو رشت دار میو خزا میو نو خوزا میں ناستا و رشتہ دار میں ناستا ناستا نو زرکی میں شکر آوے آگا وقتی خمی سونوے و بیمی دے خوزی تاوے چی ما تا قسم و خورتا خو ناوے زمان خپلے ما آسے ناستا خبرم کولے خو بیمی شکو ماوے فلان کی زیارت لدے بوزا دخلے نا خو نہیں ریگی وی قسمونه مرا تو خوڑلا او مال زل کے خندار آلا وی چه روانا مکر وی خندر سارا زف نو چه لگز لارو نو وی صرف ور سارا ملاس تیم زیارت لمن وو بوزا خو نور سم ندی کرد ما ورطوی نا زیارت تا دی بوزا دارا تا قصره وی اس پخ پلا نو چه نمیل تنارو نو بیارا تا وی صرف یوزلم کری دی بیان بوزا ندی کرد خو زیارت ته مې وبوزه ما وی نه بیا راته هر څه وی نو ښځې ته زیارت نه یاري او دا شرکي عقیده ده هلکه دا خدای ذات ته که زیارت دی زیارت ته څه وینې او ستا خیر وشر د هغه لاس کې ده خو د دې وهم پرستو خلقو د دې زړو شیخانو کمکو او د دې زړو پیرانو د دې زور په قبر او په زیارت خدای پاک ارسوی نی منگا چا پی خدای پیدا کرو ٹکتا دا غی عزت و احترام دی خواخو خدای ندی نتانا خبر دی نستا خیر و شر دا غی پلاس کی نما تا غسره وی سور سروکم دی خدای سارا نما ایمان دا غواری سر توی موی وجنا نا بس چی دی خواخ نی پریدا آگا پیش ممکنه چی خدای و بخی تو با بس خوزو خورتا نو سنشم بیر نو مال دا مسئلی تا پوست کئی پا دی غرز او مال از لکی خندار آلا چی دا دی تا پوست سا دی تو چی خدم تی ہوئی بس وی پریز زپا مخد خان ما سال لبا ما دلیل کی پیش کئی چی رات مولی سے بیلی جی وی وجنا نا وجن نشتا پا اسلام کی دجال یا مکری یهودی دے او ساہر دے سہر او جادویز دا دے آدھا پیغمبرانو مقابلے کرے دن اخدیس پیر کرے دن وی زمان مور دا درزی توب کار کئی او خود والا راضی او دا سی کمی سن پی جوڑی چی لستونی نی نو دا روا دے کنا نا دا نا روا دے دا خودتوں والا دا بے پردگے جا میں جوڑے نو پا گناہ کی اور سر شریکے مکہ میں زن جوڑوں دا تو گونا چی رزق خدای سمرا در کئی وی بے لستونو کمیس نی جوڑو زکر دا استعمال ناروا دے گواری خود تا خیال کوئے خز معاشرہ خرابی حکومتم دا کوشش کی او دا لیڈرانم چی دا معاشرہ خرابش سڑے چی سنت چی کنا دا قیامت پرد بٹول نا سنت پیدا کی گی سنت بیوی دا سمر بیخت چی خریلی دا بار پوری سمر نکنے چی غشتی دا بار پوری ٹول اجزا با خود جم دی چاوی دا رشتی آگا چی جبریل اللہ السلام دا مخ کل پیغمبر لنا آگا ورطوی تقوار ہے کرزا قوار ہے نو جبریل وی سیب تا غوارے بیتی تا پوسو کچھ زغوارے ہم کو دین غوارا دے وی دین غوارا دے دا خود از آن نا خبری کرے نمی اوری دلی دین کتابو نا خبر
دا د شیخانو و عزانو خبره ده. چاوی زمونږ امامو هغه دا نیتوب کار کړو، اوس کار کوي که نه؟ که اوس کوي نو مونځ ورپسې مه کوئ وروره، ځان نه بړه، مونځ ورپسې مکروه دی. او که مخکې کړي توبې وکړي به ټیک ده، که لویه ګناه سړي کړي، زنا یې کړي، شراب څکړي، کفر یې کړي، خو توبه وباسي او مسلمان شي، بیا ورپسې مونځ کېږي. او که اوس په هغه پیشه کې مبتلا یې، نو ورپسې مونځ مه کوئ، مونځ ورپسې مکروه دی. بیمه پالیسی دا سودی کاروبار دی، نو ځان ته ساتل. تعویز کول څنګه لري؟ ښه دی، تعویز یو عمل دی، د دې تعلق د ثواب او عذاب سره نشته. خو که شرکي کلمات یې پکې نو بیا ښه نه ده. د پیریانو نه امداد غوښتلی، د شیطان نه امداد غوښتلی، د انسان نه امداد غوښتلی، یا پکې د کافرانو نومونه بعضې خلک تعویز کې لیکي، شداد، نمرود، فرعون. هلکه دا څه کوې؟ څوک داسې الفاظ لیکي چې معنی نشته، یا بدوح، یا بدوح، یا بدوح څه شی دی؟ نو داسې الفاظ چې څه مطلب یې نه، داسې الفاظ چې هغې کې ده بغیر د خدای نه د بل چا نه امداد غوښتلی، نو دا ښه کار نه وي. یا د شیطانانو نومونه یې پکې، او که جایز کلمې وي، آیات وي، حدیث وي، دعا وي، نو خیر دی، خو ثواب نه دی پکې. نه پکې ثواب شته، نه عذاب شته. چاوی واده په خاندان کې پکار دی که باپ پکار دی؟ دې کې شریعت څه پابندي نه ده لګولې، که خاندان کې کوي که بار کې کوي، استا خوښه. البته ډاکتران وایي چې بعضې خاندانی مرضونه وي، نو چې په خاندان کې کوي نو هغه بیماری ترې پاتې پکې پاتې کېږي په اولاد کې، هغه کمزوري. او چې باری لکه قلم چې سړی بدل کی، نو اولاد یې تکړه. او اسې زمون کتابونو کې لیکي چې ډېره نږدې خپله، لکه د تره لورې، د ماما لورې چې په یو کور کې لوی شوي، نو یې دې سره نکاح مه کوه. دا ګورې شرعي حکم نه دی، ځکه هغې سره به ستا تقاضا پوره کېږي نه، تا ته به د خور په شان ښکاري. نو کامل شهوت او کامله مینه د ښځې او د خاوند تعلق چې هغه هغې سره نه پوره کېږي، نو په اولاد باندې اثر وي، کمزور پیدا کېږي. خو دا ده چې دا شرعي مسله نه ده، ما ورته وویل دا د تجربې خبرې دي. چاوی زما یولس کالو شو د واده اولاد مې نشته، بله واده وکړم، نو زه به د ښځې نه تپوس کوم که نه؟ نه شریعت د دې حکم نه دی کړی. ښځه خو که دومره بوډۍ شي چې سر یې د بارخ خپو ته ورسي د څلور نیمو شلو کالو، او خاوند یې د څوارلسو کالو، او هغې ته دې ووایي چې زه دویم واده کړم، نه بوډۍ به ووایي ولې په ما کې څه چل دی؟ ښځه قطعا بنه نه برداشت کوي. او زمونږ پښتانه وایي که بنه د کوچو شي نو هم ښه نه ده. نو ښځې نه تپوس نشته، تعالی خدای اختیار در کړی دی کوه، که په تپوس شي معامله بیا خرابه. نه اجازه شته او نه که ستا خوښه ده که ژوند مونږ سره تېرې، نو پرېږده ما او بله ښځه مو که خدای به اولاد درکړي. دا ښځې خو کمقلي، نو د ښځو اجازت په شریعت کې نشته. یو سړی په نقل څیز دومره خرڅوي او په قرض پنځوس روپۍ زیاتې خرڅوي، خیر دی روانه؟ چې سړي ته قرآن شریف پروت دی او چې پکې اوس کې نو ګناه شته که نه؟ نه ګناه نشته که دما پکې کوي؟ ګناه نه ده او نه بی ادبي ده. چاوی ما دا اورېدلی دی
چې په جنت کې مو د حضرت مریم او د حضرت آسیه نکاح زموږ ښکلې پیغمبر سره کیږي او د خدیجې محل به د دواړو په منځ کې ماته دا نه ده معلومه. دا د مثلا چې د کومو ښځو خاوندان دي هغه هغه سړو ته ورکیږي چې د چا ښځې نه وي مثلا، ځکه چې څنګه د سړي ښځه خوښه ده نو د ښځې خاوند هم خوښ دی او د دواړو تقاضا به پوره کیږي. باقی خاص وینا چې دا بدلی دا بدلی دا ماته نه ده معلومه. څومره صحابه او ذکر دی، یو لس څلویښتو زرو پورې، خو نومونه د یو لس نیمو زرو راغلي دي، ځکه کلو کې به و بانډو کې به څه رجستریشن خو نو چې نمونه یې لیکل کېدل، نو د یو لس نیمو زرو صحابو نومونه زموږ کتابونو کې راغلي دي، خو شمېر یې ډېر دی. په سفر کې دوه منځونه کېدی شي په یو وخت کې، خو یو په آخر وخت کې بل په اول وخت کې، داسې په شریک وخت کې کوئ لکه د ماښام دا توروالی چې نه مخکې چې سپینوالی دغه سپینوالی کې دواړه منځونه کولی شئ، دې ته شفقه بیاز وایي. او ماسپخین په دویم مثل کې درې نیمو بجو نه پس دواړه منځ کوئ، ځکه سفر داسې شی دی چې سړی هر ځای ودرېدی نه شي، یا هر ځای ومني یا هر ځای ځینی، نو کله د ضرورت دپاره داسې مشترک وخت کې کولی شئ چې یو په آخر وخت کې بل په اول وخت کې. غیر مسلم سره ډوډۍ خوړی شي او خوړی شي بدن د کافر پاکی چې ظاهره څه پلیتي پینی، ډوډۍ ورسره خوړی شي ستړي مشي کولی شي، او جوټه پاکه ده. یو امام پاسېده، یو مقتدی ورته تحیت ووی، دی کېناست، خیر دی د دواړو مونځ صحیح دی. چاوی دا رشته چې حضرت عمر صاحب خپل زوی عبدالرحمن په داسې کوړو کې شهید کړو، نه دا دروغ دی، دروغ وای. دا زوی و هغه نبیس کلي و، نبیس یو د قجورو د انګورو اوبو ته وایي، خو یې شیدلي دا روا دی. دا هغه دا خیال چې دی کې نشه نشته، هغه یې نشه پرې راوسته. نو مصر کې وو، نو هلته یو والي و ګورنر عمرو بن العاص، هغه چې خبر شو روی غوسته، خو د هغه کې په قلعه کې دننه پرې کوړې جاري کړې چې حضرت عمر صاحب په خبر شو دلته مدینه وې، دا ولې دا زما د زوی لحاظ کړی دی. نو عمر صاحب بې اندازې عادل و، نو هغه پرې کوړۍ جاري کړې، دوباره وو چې بیا احتیاط او پاتې شو د بدکارۍ خبرې دغه دروغ دی. نبیزی سکلی په لوټ فکر بانک زماړو خوښ نه دی، که زما اختیار وي نو چې په مناره کې لوټ فکر وي نو بیا هم خیر دی. دا دلته چې دی او دا محرام خوا ته اذان وایي، دا د حضور دا دې سیزونو پیدا کړل، کنی اذان بانگ را بار را غلی دی. خودی لوټ فکرو سره بعضې بدعات جوړ شو، یو خدا چې اذان خلق را دن نکه، دویم د امامان د مړو اعلانات کوي په لوټ فکرو کې، لکه دا ولې که جماعت خو ریډیو سټیشن نه دی، څوک مړی نو ټول مړی به په نوخار کې شوي، دلته به اعلان کوي. یو شهرت ذریعه جوړه کړه، نه جماعت د اعلاناتو د مړو دپاره نه دی. خو خدا ده که لوټ فکر کې سړی کوي، خو چې لوټ فکر په مناره کې وي پټ ځای کې. د پټکي شمله څومره پکار ده؟ د نیمې ملا نه ښکته بنده ده، نیمې ملا پورې کولی شي. ماښام او مازدیګر منځ کې څومره فاصله ده؟ مازدیګر د هغه وخت نه کول مخکې پکار دی چې د نور رڼا کې فرق نه راغلی، او ماښام خو چې نور ډوب شي خو د غر نه پنا نه د ډوبېدو د علامه ده چې دې خوا شپه راوخیږي، نو چې اخوا نور ډوب شي او دې خوا شپه ووینه بس ماښام کوه. تقریبا یو نیمه ګنټه فاصله د جمع پکار ده.
سړی تسبیح اور یو الله سبحان الله ویلی شي په رکوع سجده کې فرض پیدا کیږي خو د سنتو نه خلاف. او یو مذهب کې دا ده چې کم از کم درې کړه ته به وایي، ځکه حضور مبارک درو ته ادنا ویلی دی وذلک ادنا، که د درو نه کنکن منځ نه کیږي. خو زموږ مذهب دا دی که یو ځل یې سبحان رب العظیم وایي او سبحان رب العلی وایي نو سجده وشوه. که چا تلاوت خاص صورتونه وایي او په مانځه کې مغه وایي ٹھیک ده ویلی شي، خو دا دې سنت نه ګڼي چې حضور پاک نه ثابت نی وایي دی چې سړي ده کم آسانې. چا وي نن سبا په مارکیټ کې د ایران سمنګلې شو ده پټرول خرڅېږي، نو ایران څنګه ده خبره خو نه ده، خو دې وایي خریدار ته چې دا د ایران دغه دی ټګي به نه کوي، دویم نمبر مال دې په اول نه خرڅوي او ورته دې صاف وایي چې دا د ایران دی، دا هغه فخر ده کالي که نه. چا وي یو چا ریډو کې نعتونه وي، نو زمونږ کلي کې یو ماشوم هلکو هغه په جذبه کې راغی او الله یې شروع کړه د ګاڼې په دغه کې ورپریوت په کړي کې او سوځېده او مړ شو. نو بس شهید دې مړ دی که بې اختیاره یې ویني خدای دې وبخښي. قرآن شریف امامتی په دې کې ضروري نه ده خو ناروا هم نه ده چې قرآن شریف به اوري قوم نو ښه خبره ده. او تبلیغ والا ظاهرا ځکه نه کوي چې په دې شي باور نشته، دا بند شي نو بیا به څه کوي. بل یو مسله کې پخوا خلاف تیر شو نو دوی د هغې د وجه نه شک کوي. خلاف دا چې لور فکر کې چې د آواز راځي دا د انسان خپل آواز دی او که د هغې نقل دی، که خپل آواز وي مونځ صحیح دی او که نقل وي نو په نقل پسې به مونځ نه کوي. نو دوی د دغه شک شبې ده کنې اوس ټول ساینسدانان وایي چې دا د انسان خپل آواز دی خو کیفیاتو کې فرق راشي. هغه وړوکی آواز به اوچت کې دا بل نه دی نقل نه دی، نقل اوس په ټیپ کې په ریکارډ کې هغې پسې به مونځ نه کوي. او په دې کې دا براه راست تلاوت دی. چاوی چې جبریل او میکائیل علیه السلام دومره لوی ملائکی دی نو ما ته چاوی چې خدای به څومره لوی وي، د خدای لوی والی د جسم په اعتبار نه دی، خدای د جسم نه پاک دی او جبریل علیه السلام خو جسم لري ملائکه لري شپږ سوه وزرې دي، نو هغه دومره هغه چې وزرې خوري کی اسمان پنا کوي. زمون خپل پیغمبر سلیل زره کرته ورته جبریل لاغلی دی خو په خپل شکل یې په عمر کې دوه زرې لیدلی دی او دواړه ځله په حضور پاک بې خودي راغلی دی، دومره هیبتي شکل یې. یو چې سورت مدثر نازلې ده او یو ځل چې معراج په شپه سدرة المنتهى ته ورسېد، نو دواړو ځلو کې هغه ورته خپل شکل وښود. نو زمونږ په پیغمبر باندې هیبت راغی، د هغې شکل داسې دی او راته به د انسان په شکل کې او کله به چا نه لیده هغې سره به یې خبره کړه. سنت اقامت طریقه اقامت هو الله اکبر دو ځله په یو ځل آواز به وایه، منځ کې به سکته نه کوي. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. په جدا جدا کلمه دغه نشته، اوس اذان کې خو جدا جدا وایي حي على الصلاة بیا وایي حي على الصلاة، او په اقامت کې به دواړه په یو آواز وایي حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح يا رب. د نبی کریم مونځ داسې و چې قوم او جلسه د رکوع نه پس ودرېدل او د سجدو منځ کې ناسته، دا به د رکوع د سجدې سره تقریبا برابر و. دا د هغې مونځ نقل شوی دی.
که سړی داسې وای چې اسلام مونږ ته د بیت الله نه تر بیت الخلا پورې اعمال ښودلي دي، که مطلب یې دی چې د ژوند د اول نه تر آخره پورې یا د مانځه د ابتدا نه تر آخره پورې راته احکام بیان کړي دي، نو ټیک ده. خو بی ادب الفاظ ځینې استعمالوي. بیت الخلا خپل احکام دي. حضور پاک وایي چې سړی نه نوځي داسې بموي اعوذ بالله من الخبث والخماس، او چې روځي نو داسې به وایي غفرانک الحمد لله الذي اصحب عني الاذى وعافاني، هغه ذات لره ثنا ده چې د بلا نه اخلاص کړم او عافیت مې نصیب کړ. ډوډۍ خوراک چې څومره لوی نعمت دی نو دا وتلې هم لوی نعمت، که خېټه کې بند شي دړ شي د سړي سترګې بیا روځي که نه، نو خوراک باندې چې څنګه خوشحالي پکار ده نو په اسانه فارغېدو باندې هم خوشحالي پکار ده. چاوی دا رښتیا ده چې جنتی به سو لکه د خدای په دیدار کې لکونه، خو ماته نه دي معلوم، نه مې دا اورېدلي دي. د خدای دیدار به مختلف وي، عام مسلمانانو ته به لږ ساتي د جمعې نه پس، او چا ته به روزانه اجازت وي، چا ته به هفته کې اجازت وي، چا ته به میاشت اجازت وي، او عام دیدار به په یو ځل وي، ای کې به ټول مسلمانان وي. خدای پاک به داود علیه السلام ته وایي چې ته تلاوت شروع کړه، نو داود علیه السلام په شان خوش آوازه پیغمبر نه دی تیر شوی، ځکه قرآن شریف کې وایي چې داود علیه السلام به ثنا ویله مارغان به کېناسته، یا جبال اوی بما هو وسطیر وغلنا له الحديد ان اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا آل داود شکرا، چې ثنا به شروع کړه ورونو به هم ثنا شروع کړه او مارغان به کېناستل. نو داود علیه السلام باندې به تلاوت کې به خدای سرګند شي، پردې به لرې شي،